ګورا حرام ته ګورا انسان ته ګورا خري ته ګورا خر ته ګورا او شاوت پورا کوا دته دا پته ده چې دا مال څومره نقصان کوي د روح څومره نقصان کوي دماغ اصل انسان کم بلدي کله مې رجبه روایا کګانا کزه چې کمنو غړېږم کزه دروغ که غیبت وم زما دته دا پته شته چې ما له کوم شي نقصان نه کوم شي پیدا مند دی دا چیز دې نشي کولای د عقل دومره کار نه کوي چې دی وایي چې زه دا خورم او دا مال ایمان له نقصان دی دا مال روح له سره نقصان دی دی په دې نه پوهېږي د دې وجه نه عقل انساني کافي نه دی ما نه لکه خبره اوږده شو معذرت کوم خو ما وایي چې لکه څه پته لګي څوک پرې کولی شي لکه داسې معلومات انسان نشي کولی چې د روح ضرورتونه هم پوره کړي او د بدن ضرورتونه په داسې طریقه پوره کړي چې روح له نقصان او د روح ضرورتونه په داسې طریقه پوره کړي چې بدن ته نقصان دا توازن ساتل دا چا کار نه دی دا د عقل انساني کار دا عقل نشي کولی عقل ځان ویني بل نه ویني ما وی یو عقل بدن ویني روح نه ویني یو خبره ده عقل صرف د بدن فایدې ته ګوري خو روح ته نه ګوري دویم عقل چې دی د انسان ویني بل نه ویني د صرف انځما باندې پوهېږي چې ټوله زما دی وایي چې ما ته فایده وي که بل ته نقصان یې دي دی په خپله فایده پوهېږي که بل ته نقصان کېږي شي دي وایي دی په فرق پوهېږي په اجتماع نه پوهېږي دارنګې دی په خپل قوم په ضرورتونو پوهېږي فرض که د پښتون څه ضروریات دي نو په دې پوهېږي خو د پنجابي په ضروریاتو نه پوهېږي د سندي په مزاج باندې نه پوهېږي د هندوانو د قام په مزاج باندې نه پوهېږي د انګریز د قام په مزاج باندې نه پوهېږي لہذا د دې لپاره نظام ورکول د عقل کار عقل دنیا ویني آخرت نه ویني عقل څه ویني دنیا ویني آخرت نه ویني صرف د دنیا لپاره باندې یو څو ورځو له کار ټیکي خو سبا باندې نه پوهېږي او په آخرت نه پوهېږي یعنې دنیا قرآن وایي اسلام وایي الله وایي په داسې طریقه دنیا ټیک که چې آخرت کې برباد دی وی آخرت سره وی راکړو دنیا کې کولو باندې دا د عقل کار دی عقل انساني کافي دا د عقل خالص خبره کو او که داسې عقلي چې مشوق بالوهم والخواهشات توبې دې وباسه بیا دا چې عقل څه خالص و هغه نشي کولی دا چې بیا داسې عقل چې هغه کې وهمیات وي وهمیات او داسې عقل چې هغه سره خواهشات هم ګډ شوي دي هغه دا فیصله کولی نه شي چې دا زما دا خبره د عقل لکه د وهم ده دا زما دا خبره د عقل لکه د خواهش ده او په دې کې تمیز نه شي کولی او بیا قانون څه جوړ کړي قیاس مثبت ته که مضر مجتهد چې وي نو دا په دغه دور کې په انسانانو کې اعلم اعقل اتقا اخشا وي مجتهد د لارو کوڅو سړی نه وي مجتهد په دغه دور کې یو لوی ولي وي او د پیغمبر د علومو کامل څه وي وارث وي د هغه عقل په باره کې موږ په کتابونو کې زوتو چې دغه عقل ګوره مثبت نه دی دی یو شی حلالول حرامول نه شي
ښکارا کولی شي خو مطابق کولی شي نشته دي کتابونو کې اصول شاشې کې نو مشته والراوي والقياس جدای کوي ځکه چې عقل مظهر دی دا قياس عقل لګا قياس عقل د مجتهد دی کنه وې دی مسلط نه دی څه دی اظهار کولای شي اثبات شي اثبات دا وایي چې عقل لګا تا څه مجال لري چې دې نوې حکم جوړ کړي د قانون د جوړولو اختیار نه لري عقل انسانی کافی نه دی بے محتاج دی وحی کا محتاج دی چاہتا وہی جدا ما تاسو ته خبر وکړي نو چې دا مسله چې دا نه وکړه خو اقبال یو ځای کې ویلي وی ویا بینندای سودی هما در نگاهش سود به خودی هما وہی حق بینندای سودی هما دا الله وحی چې دا اگر ټول انسانانو فائدې ته ګوري ټول انسانانو فائدې ته ګوري در نگاهش سود به بودی هما د وحی په نظر کې د ټول فائدہ مګتا د سالم انسانیت فائدہ را مقابل کې عقل خودبین غافل به بودی غیر سود خودبینن نه سود غیر عقل سے شیر ہوئی عقل خود بھی نہ غافلت بہبود غیر عقل ځان ویني د بل فائدې نه غافل ہے سود خود بھی نہ نبین سود غیر خپل فائدہ ویني د بل فائدہ نه ویني د بل فائدہ نه ویني وای جو خیر یا ناهیو امر شوت زورور برنا تو قاهر شوت چکل دی کمزر اللہ نا علاوہ برسوک حاکم شو او آمر و ناہی شو آمر و ناہی شو نو در وی زورور برنا تو قاهر شوت بیا و کمزوری زورور خوراکی لکو سکوری کمزوری بل زورور سوی لکه هغه به وایي چې زما عقل به چړېږي دا بل څه شی دی چې زما عقل به چړېږي نو عقل کافي نه دی ناملت داسې اشاره وکړه په دې بیا ډېر دلایل دي چې عقل کافي نه دی وحي ته ضرورت دی احتیاج کې د الوحي مستقله موضوع ده دلیل غذایی ځان لري دلیل قانوني ځان لري دلیل انساني ځان لري ډېر دلایل خو لړنی وي لکه بدن له غذا پکار ده روح له غذا پکار ده روح له غذا پیژنې چې سړي خوښه ومي نو غټېږي پرې فایده وکړي لکه طبیعت ته میلان وکړي او بدن کې فایده وکړي دې ته غذا وکړي ګندګۍ ته طبیعت میلان کوي خاورې چې دي بدن کې فایده کوي نه غذا نه د بدن غذا داسې چیز دی چې طبیعت ته څه کوي میلان او بل په طبیعت کې څه کوي مزاج کې فایده کوي بدن کې څه کوي دا شان د روح غذا هم داسې چې طبیعت ته څه کوي میلان روح ورته میلان کې فطري طور میلان کې او روح کې به فائدہ کوي روح کې به څه کوي شاته ذکر کړی دي وی حیوانات مختلف قسمه دي او مختلف قسم حیوانات دي دا غي نظام مختلف ده میخه په اسو د درو وړو غذا یو شان نه ده کده پیشو منګر د دوړو غذا یو شان نه
چرګه او باز غذا یو شان نو خبر کوئی دي کنه دغه شان دي روح او بدن د بدن خپل غذا د روح خپل د بدن د ځمکې پیداوارو نو د غذا هم د چانه ځمکې نه روح چې دی دا د باران راغلی دی د غذا هم د باران راغلی غذا هم د باران راغلی انسان عبادت لراغلی دی عبادت پیژندل چې کوم شي عبادت دی او کوم عبادت نه دی دا عقل کار نه دی بهرحال دې دلایل دې خبرې چې انسان وحي ته محتاج دی د برطانیې او وزیر اعظم دی هغه ویلي او یو لوی ساینسدان دی آینسټاین هغه هم دا ویلي بل دی یو لوی فلسفي دی روسو هغه هم دا ویلي چې موږ کله نه د انسان تعلق د مذهب نه او د وحي نه کټ کړی دی چې کله نه موږ ویلي دي چې د انسان ضرورت وحي ته نشته دا چې موږ د کله نه ویلي دي نو د هغې ورځې نه پس موږ په معاشره کې د انسان پسې ړانده شو موږ ته حیوانات میلاویږي خو موږ ته انسانان نه میلاوي یعنی انسانیت چې ښایي نو څوک یې ښایي وحي ښایي وحي څه ښایي انسانیت دا قرآن مجید چې موږ په پاڼو کې وینو دا انسانیت دی که دا بهر چې کوم سړی ګرځي او انسان ګرځي د دې قرآن سره ربط رانشي نو چې څومره د قرآن نه لرې وي نو دومره به د انسانیت نه لري دومره به د انسانیت نه لري زما خبره پوهېږي که نه دومره به د انسانیت نه څه وي انسانیت نه به دومره لري دا چې کوم دی نو یو اهمه خبره انسان چې انسانیت پیژني نو په قرآن به پیژني او په وحي باندې به پیژني د انزال او د تنزیل ټکي دویمه فایده دا ده چې قرآن ښکاره کوي دا چې په دې قرآن کې د کوم تعلیم دی نو دا د انسان د عقل پیداوار نه دی او ذات د انسان عقل جوړولی نشي قرآن صاحب وایي لولا فضل الله علیکم ورحمته لاتبعتم الشیطان الا قلیلا کدا الله فضل او مهربانی نه وي لولا فضل الله علیکم ورحمته لاتبعتم الشیطان الا قلیلا کوتا سبحانه د الله فضل او مهربانی نه وي لاتبعتم الشیطان الا قلیلا دا الله فضل قران کریم نه وي رحمت دا اللہ پیغمبر نوے لَتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ إِلَّا قَلِيلًا تاسو با شیطان ته روان وئی تابعداري هم د شیطان کو دا د الله فضل له او د الله رب العزت مهرباني قران کریم تنزیل له دا په تنزیل کی لګي اشاره هم وکړه اولنې څه او تنزیل دویم دے من رب العالمین دیکھ لڑوائی دا و تفصیل راجی و صورت الفاتحہ انشاءاللہ دا دے من رب العالمین دا قرآن کریم چلے و دا دا رب العالمین دا طرف نراغلے نو چل رب العالمین دا طرف نراغے نو پدی کے بعد تربیت رنگوی اچھا نو دا تربیت لراغلے اصلاح لراغلے کمال لراغلے انسان چی کمال سرسی ناغبادا دا قرآن تربیت لراغلے انتظام لراغلے خالق یونوی چی تنزیل من خالق العالمین
رب العالمین ہوئے اشارہ دے خبر تا چه بدل دا قرآن کریم راغلر تربیت لا سالم انسانیت تا پدے باندے تمیگ یو کیوا من رب العالمین درم تکر نازل به الروح الامین لکہ من رب العالمین مزدورا زن کویا کا چکر دی کتاب مقام معلوم اول غواری نو رب العالمین پی جانا پوانشوی نو رب العالمین جو سمر اوچت نو دمر دا منزل سے تاسو چوائی کلام الملوک ملوک دا رب العالمین کتاب چاہے من رب العالمین دا رب کی احسان اصلاح انتظام او اتباع ٹولی رب آغا جاتا ہوئی چی احسانات دا حغوی رب آغوی چی اصلاح حغوی رب آغوی چی انتظام حغ چلی رب آغوی چی کمال تا حغر سوال کئی نو رب آغوی چی داغا اتباع فرض تابداری بیٹھے من رب العالمین درے نزل به روح الامین را کسکڑ دے را کتکڑ دے قرآن کریم را روح امانتدار چکمد اللہ او دا نبی علیہ السلام منس کے فرشتہ دا غیتا جبریل ہوئی اغیتا روح الامین ہوئی روح الامین وتوئی اشارہ قرآن کریم روح تے چکمی فرشتی راوڑی دا نوغا هم روح تے او دا دنیا تا چراغل دا نو دا روح دا اصلاح دا پار راغل دا چی دا روح انتظام برابر شی روح انتظام برابر شی نو دا روح بذریعہ دا روح اطلاع راغلے یعنی دا روح تے جبریل علیہ السلام او دا روح بذریعہ کردے بدن تعلق دا روح نکش چی دا بدن بھئی دا بدن جوان پچالے روح باندے دا بدن جوان پچالے روح باندے نو دا انسان انسانیت پچالے روح باندے نو دا روح راوڑے دا جبریل علیہ السلام یونم شو روح الامین امین امانتدار دے چا اللہ والا سنگ ورکڑو نو اکشان دے نبی علیہ السلام راوڑے رب بدل پکی نشتا لکه قرآن کریم ویلی دی بالحق انزلناه وبالحق نزل بالحق انزلناه وبالحق نزل دارنگی قرآن کریم ویلی دی لا یاتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه تنزیل من حکیم حمید دار اللہ دا طرفنا جبریل علیہ السلام راوڑے او چسم والا اللہ ورکڑو نو اکشان تیرا کتا کڑے یو سوار زیر بدلی پکی نشترے الامین بیا قرآن داغا اوصاف سورت نجم کی ذکر کری دی شدید القوى ذو مرة فاستوى سورۃ تکویر کی ذکر کری دی انه لقول رسول کریم فی قوة عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین تاسو چې د حدیث او سند وای د راویان مبارک څخه کلام ملان کوي جرح و تعدیل کوي که نشوي
نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سند کی لکه په نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کلام نشته او په الله کو کلام نشته نو مت کې واسطه سوکته جبرئیل یهود په دی واسطه کلام جوړو من کان عدو لی هغه په تابع باندې خبره کوي چې ذاک عدونا من الملائکه دا زمون دشمن دی قرآن کریم د دې واسطه مقام بیان کړی لقول رسول دا رسول دی هر دې شوی کریم دی مطاع دی په بر کائنات کې اگر بچا چلی جبرئیل خبر ټول بر هغه مطاع دی ثم امین په دا غځای کې د کتلو امانتدار هم دی ثم امین دا قرآن کریم د فضائل جبرئیل خبرې دي بیا سورۃ النجم کې ان شاء الله وضاحت راشي چې اشکالات او جوابات هغه هغه کې جوابونه قرآن کریم سو کوئی چې لکه جبرئیل نه چا په زور کړي او غستی دي نه شدید القوا خبر باندې پوښي بیا وایي کو په هغه ځای کې لار کې څه ګډوډتیا راغلي ویزو مرزا بیا وایي لکه جبرئیل علیہ السلام نبی علیہ السلام څنګه پیژندو چې دا څوک دی جبرئیل فاستوى وهو بالافق نبی علیہ السلام هغه لیدل او خپل شکل لیدل دا ټول سوالونه جوابونه حالت ختمي قرآن کریم د دې واسطه مقام ذکر کړی دی چې دا په ملائکو کې اشرف ملائکو په ټولو کې اشرف الله هغه دا وحی دا نزل فی الروح الامین درې حالا قلبک زمکه ته چراتن والا قلبک صاف فضل باندې صرف دانوی چې علا سمعک چې ستا په غوږونو باندې تیر کو نو علا قلبک سیده ستا په زړه باندې اشاره دې خبرې ته چې ته د زړه نه پوهېږې چې دا قرآن دی تا دا پیژندو چې دا قرآن کریم دی او دا د الله د طرف نه راغلی کتاب دی دا الله د طرف نه راغلی کتاب دی علا قلبکا ستا په زړه باندې راغلی بیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زړه صفت الله کړی انک لعلی خلق عظیم دغه کم دی کې چې کوم خلق د دې بشان د خلق په کائنات کې د شانو یعنی تک کذلو قرآن لجوڑو انک لعلی خلق عظیم کان خلقه هو القرآن او دا غزلو صفت قرآن کریم کرنے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا کدا قرآن سیدھا پسیدھا پیو غر راگلوے ندا غر پہ مات کڑوے داڑی وڑی بشوے خود نبی علیہ السلام سڑو دفرنو مضبوط تے اور سالمی دنیا مقابلے سولار رہے دا آغی ذر صفت اللہ کرے یکادو زیتوا یضیبو ولو لم تمسس نار دا غزر صفت دے المصباح فی زجاجہ دا کذر مصباح تے او دا غسینا زجاجہ دا او پتا مصباح کی تیل لی دیر صاف کی دیر مزیداری پدے کی تب انسانیت انسانیت درد ہے وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدًا دارا حضر صفت قرآن پر سم درمن لو درمن انتہائی پاک لو پاک زبان دا قرآن را غلے پدک توقع پا کائنات کی پدا دور کی پدے کائنات کی
د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د زړه عمر صفاضل پاک او په دغه وخت کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زړه په شان تړمن زړه په سالم کائنات کې نو پاک او تړمن دا بلنو ذکر قرآن میں ووجدک ضالا فہدا بیار پسیوی بلسان عربی مبین دا قرآن کریم پجب دا عربی کرا غلے دے دا اللہ رب العزت کلام چکم دا اللہ دا شان سر متعلق دے اغاد عربیت اجمیت نمنظر دے چکم دا اللہ دا شان سر متعلق دے دا شان سر مناسب دے اغاد عربیت اجمیت نپاک دے بیادبی خبر وز اللہ دا شان کہا زنی بیادبی ہوئی اللہ نا عربی دے نا جمی دے ہو ہندوستانی دے دا خبری نہیں کرتا از اللہ رب العزت شان مطابق چلا اللہ کم کلام دے اگر عربیت اجمیت نفاق اصلا دے مملک ہوئی امنوی وچی اللہ رب العزت کل کلام دنیا کرا لے گو نو اغت جامد عربیت واغستا ہوتا جامد اچھا واغستا ہوتا یو چا غړم به قوم چې الله کم سماولو اراده کوله چې پاغه باندې ټول دنیا سماوله راغه قوم عربیو هغه څو راځي په قبل جبر کې راغله نو هغه ته تکلیف هغه ته تکلیف زه کوم به بل جبر زکوله او به بیا کلام زکو لکه زموږ عالمان وی په فن کې اولنی کتاب مورانه جبر کې طالبانو ته کوي کسر تی کنا ہوئی نا مورانے دے وقت خیئے چھ پا طالب تو موجودی یو دا جبز دا کولو بل دا فن دا کولو چھ مورانے جبو کی نظر جبز دا کول خوردنیشتے کنا صرف سز دا کولی فن دا بوچ پی دونی بیارس تو تا خیئے خیئے نو یو دا دیو جنا اللہ رب العزت آری کلام تا دا عربی جامع واقستا ہوتا کوئی دویم عربی جبه پا عربو کی پا جبو کی دا الالسنه دا طول جبو مور دا طول جبو مور دا الالسنه دا دا عربی و فضیلت تے چه دی اللہ رب العزت فل کلام تا دا عربی جامع واقستا دا عربی جبی و فضیلت تے او چې مور له الله کوم فضیلت ورکی نو لورو له باغی خپکېدل نه دي پکار او بچو له خوشالېدل پکار دي نو دا نورې ژبې د عربۍ بچي دي نو نورو ژبو والا حسد نه دی پکار او عربي ژبه چې ده په ژبو کې دا چې په کوم حالت نه څه وخت نه پیدا ده او جوړه شوې ده د هغې دا حق حالت دی په دې کې بدلون نه راځي ہر جبر کے 100 کالا پس 50 کالا پس رسم الخط کے لہجے کے طرح بدلون راضی اور عربی کی بدلون نہ تو دا عربی فضیلت تھا بل عربی جب وسیع ہم نہ فراخ جبر اور عربی جب فصیح ہم نہ اور بل دا عربی دا قول نور و تاثان پختو ول چاپلاس نکیدو پاسیبان تو ہوئے جو ڈوڑے تولا اخرا دودے تولا اخرا دودے تولا بشی او چی بیا زکی دال ویل زکی بیا سوئی پٹے مرکر کی زمون دفتر دے ہوئی بیا دال بدین کا ہوئی دال ہوئی او تی بدین کا ہوئی تی ہوئی بیا دا پتہ نہ لگی کہ کم نے تیرا او کم نے تیرا پوزو تو بیانے لگی تو پختو بر چاپلاس نکی یا چې کمدنو بل جبا زنی جبیز دا کول کرانی
عربي جبه داسې جبه ده چې دا څوک زده کولی شي. نو په دې ځان پوهه کول اسان او زده کول یې اسان و. الله رب العزت په دې ژبه کې خپل کتاب راولېږي، خپل کتاب یې راولېږه بلسان عربي مبین. د دې وجې نه کوشش شروع دی چې عربي ختمه کړي، محنت شروع دی چې انګلیش عالمي زبان شي او د عربی رسم الخط ختم شي. قرآن په څه ژبه کې دی؟ په عربی کې به وایي، په کوستانۍ کې به وایي وما محمد الا رسول. کوستانۍ کې به نه وایي من كان عدوا لجبرائيل وميكائيل. اپریلی کې رسنه رب العالمین دا وجه کمزورو په پښتو کې هم نه وایي الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم. قرآن عربی لیکي نه بچا کې عربی زه خبر پوه شو. اوس تاسو یو چل کوئ، تاسو چې موبایل استعمالوئ نو په دې موبایل کې د اردو ټکي شته که نشته؟ د عربی ټکي پکې شته که نشته؟ نو تاسو انګلیش ولیکئ چې السلام علیکم تاسو لیکئ نو A double S L A هیرو دا داسې شي لیکئ. ولې څه ولې نه لیکئ چې السلام علیکم؟ دا الف با ختمول غواړي، الف با ختمول غواړي چې دا ختم شي په عربي ژبه به ختم شي. دارنګې آیاتونه ځینې خلک لیکي نو په انګلیش کې لیکي، دا حرام دي، ګناه کبیره ده. نو ورپوهېږي لکه ان الله غفور رحیم ته لیکي او ای ډبل ان اے ولیکي ان، نو دا ان لکه انا دی. ته راته دا اوس ووایه ځکه په انګلیش کې د زبر د پاره اے راځي او د الف د پاره سره راځي اے راځي. دا اوس ان لکه انا دی. دا قرآن ختمول دي د واو د پاره سره راځي، واو نه دی واو او د پیشو دواړو لپاره یو راځي او او راځي. داسې شی سین د بارم سره راځي اس، سواد د بارم سره راځي اس، سا د بارم سره راځي اس. نبی ابراہیم اللہ تعالیٰ فرمائے کوئی سین کے لیے اس، سواد کے لیے اس، دا کے لیے اس، یہ بھی کوئی زبان ہے. د انګلیش لمن څنګه ده، عربی لمن فراخه ده. هغې لمن څنګه ده او د عربی لمن فراخه ده. انګلیش بلکې بله ژبه یوه د عربی ترجماني نشي کولی. موږ صرف پښتو کې د قرآن مجید ترجمه وکړو د ځان د پوهې کولو لپاره. دا نه ده چې موږ چې پښتو کې څه ووایو دا ټول قرآن دی، نه. زمون پښتو د آیات کریمه مکمله ترجماني نشي کولی. پوهېږئ که نه؟ عربی ژبه کې یو زور دی، د عربی په زبر کې زور دی، په پیش کې زور دی، په تنوین کې یې زور دی. موږ سره په پښتو ژبه کې د هغې تعبیرات نشته او نشو کولی. د دې وجې نه صرف ترجمه لیکل او هغې ته قرآن ویل ناجایز دي. صرف ترجمه چاپ کول حرام دي. چې آیاتونه نه لیکي او صرف ترجمه لیکي دا جایز نه دي. په بلسان عربي کوشش دی چې عربي ختمه کړي، محنت شروع دی. لہذا عربی له ترویج ورکول، عربي ویل، عربي لیکل، الف با تا لیکل، په خپلو موبایلو کې دا لیکل پکار دي. انګلیش نشي لیکي، نو موږ لیکي انګلیش کې لیکي، هر څه په انګلیش کې لیکي.
دا اردو چې پکې صرف باغی ټولې نه لیکي اردو لیکه عربي لیکه پښتو لیکه ضروري ده چې ته به انګلیس لیکي خامخا په هغې باندې ما ته ګرانې نو ولې ګرانې لیکي نه که نه که تا لیکلی اسانه وه او اسانه وه بلسان عربي مبين دا قرآن کریم تعریف وإنه لتنزيل من رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين دویم خبره قرآن کریم دنیا تفصل راغلے قرآن کریم دنیا تفصیل راغلے قرآن کریم دنیا تراغلے دس مقصد دبارہ دا قرآن کریم کی ذکر شیوی په مختلف اندازونو په مختلف طریقو باندې حکمت د نزول قرآن د قرآن مجید تعارف په دې راشي چې موږ داو پیژنو چې قرآن کریم دنیا تاسو شیر راغله چې کله د یو چیز حکمت معلوم شي نو د هغې اوچتوالی معلوم شي د هغې اوچتوالی چې کمدنو معلوم شي قدر هر کس و قدر حکمت اوس د هر یو سړي عزت د هغه د حکمت پاندازه باندې منګ لند قرآن کریم د نازلېدلو حکمتونه ذکر کوو دا قرآن کریم یو ذکر کړی دی پلام سره پلام د تعلیم سره چې قرآن کریم دې راغلی دویم ذکر کړی دی په مفعول له سره لن مفعول له بدون اللام او باللام پدې سره ذکر شوی جامع یو مقصد چې د ټول حکمتونو جامع دی آیاتونه وزر علوم بیا بیا رب کوات انشاءالله سورۃ ابراہیم آیت نمبر 1 کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور دلوی شان والا کتاب میرا لګلره د دې لپاره چې ته او باسي خلق لرا من الظلمات الى النور د تیارو نارنا تا خلق او باسي من الظلمات الى النور د تیارو نا خلق او باسي رڼا تا دا قرآن مجید دراتو مقصد من الظلمات چې خلق تیارو کړي چې قرآن نوی نو خلق پس کړي چې قرآن کریم نوی نو خلق په تیارو کړي ولې تخرج الناس من الظلمات چې خلق او باسي د تیارو نا الى النور تیارو نو باسي من الظلمات الى النور ظلمات تیاری یو دا ظاهری دی لکه بارچی دی دارنا دویم ظلمات او نور چې انسان ژوند چې کمنو معنوي تیاری دی او معنوي رڼاګانې لکه لنډ ووایو یو دی بدن ته مخې ته څه دي تیاری او رڼاګانې او دویم د انسان روح ته مخې ته تیاری راځي او څه راځي درس کې به بیا ورو راځي انشاءالله خو لکه هسې خبره کوو وکړو لکه تیارې او رڼاګانې چا ته هم راځي دي روح ته هغه د هغې مناسب دي که نه لکه خوراک هم څه
خوراک هم بدل وکړه نو تیاری ورنه نشي خپل تیاری دي خپل رڼاګانې دي هغه تیاری ختمول او هغه روح رڼا ته چروته کنه به زمادن به خپل وته لګیا دی ونو کړل هیڅ من الظلمات ما څو لما تشوي دي کنه من الظلمات الى النور دا جامع آیات ده بس اوس نور آیاتونه زوامه مالک بدتی وتاحت یو قسم نور آیاتونه وقت بس ان شاء الله سورة ابراهيم آیت نمبر 52 هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليتذكر أولو الألباب لا هنا بكتاب بخاري لينذروا به ليعلموا أنما هو إله واحد قرآن کریم دل راغل رسول دل دی چه خلق خبردار کی لينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد چه دی اللہ پی جنی الہ پی جنی د الہ وحدانیت پی جنی وليتذكر أولو الألباب لام بکرا کرنا سورة الصاد آیت نمبر 29 آیت نمبر 29 كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب دلویشان والا کتاب نازل کړه مې دې لاره تاته د خیرونو د برکتونو نډکته سلام نازل کړه ليدبروا آياته چې دې آیاتونو کې سوچ کی وليتذكر أولو الألباب او کلمت من عمل بٹیم کی یاد ساتي ليتذكر أولو الألباب مرزو کرتے بیا الله بنویل دوشو کنا دا مخش دریل امونو پیو آیات کی اوز دا پیدوشو پیدوشو سورة النساء نمبر 104 بقرہ 213 دوڑو کی ہوئی كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه ليحكم ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه نساء آیت نمبر 104 إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله حال مفعول روڑے ذات سورۃ الرحمن کی كذلك أنزلنا حكما عربيا حكما یا للحکومت کوي او یا کلل حاکمن وای حکومت بتاویل حاکمن باندې حمل ورته یې کینو یو خبره خورا هغه مونږ نه کنه نه ولې چې دوه پکړې ده خو دې کنه فاده إنا أنزلناه
कज़ालिक अंज़लनाहु हुक्मन अरबिय्या, हुक्म दे बदे बांधी पोषवे दा बल्लाम शो लेता हुक्म लेता। ठीक है। आराम से नंबर है किताबुन अंज़लनाहु इलैका फला यकुन फी सदरिका हरजुम मिन्हु लितुनज़िरा बिही व ज़िक्रा लिलमुमिनीन, लितुनज़िरा बिही व ज़िक्रा लिलमुमिनीन। आराफ 2 नंबर, आराफ 2 नंबर, लितुनज़िरा बिही व ज़िक्रा व सरराबी मफ़ूल लहू बिलालाम अगर लितुनज़िरा माला लितुनज़िरा बिही व ज़िक्रा लिलमुमिनीन लियतज़क्करून बकी वो ज़िक्रा शुरू ना लियुनज़िरा लितुनज़िरा लितकून मिनल मुनज़िरीन कदा लामून कुरान के राय जमा करना तो वो गुमर शेदी का पत्थर वजह तो लगे लियकून लिलआलमीन नज़ीरा लितकून मिनल मुनज़िरीन उसूई सूरत शुआरा 193 लितकून मिनल दासे लियुनज़िरा बअसन शदीदन मिन लदुन्हु वयुबश्शिर सूरत हूद आयत नंबर 1 किताबुन 2:1-2 किताबुन फुहकिमत आयातुहु सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीरिन अल्ला ताबुदू इल्लल्लाह बिअल्ला ताबुदू इल्लल्लाह। किताबुन फुहकिमत आयातुहु सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर अल्ला ताबुदू इल्लल्लाह। दारंगी सूरत अन्नहल सूरत अन्नहल आयत नंबर 44 वअंज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम। अंज़लना इलैका ज़िक्रा नसीहत मेरा ले गए खुलसल मेरा ले गए लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम तबे वत बयान है न यो बयान जमुन द पख्तो बयान में निर्मंचा पे अदारफाय बयान जमुन बयान किया फिर फर्क है यार मंग बयान दे तो मिंबर वाले के न शुरू हो रुआन रेडू जजाना जोड़ राकागे दिकम तेशम राकागे अरबई के बयान तो हुई वजाहत तो हुई लितुबय्यिना लिन्नासि ददीर बारा चित्त वाज़ेह की दी किताब लरा खल्कुता वाज़ेह कवल क्या कर रहे वअंज़लना इलैका ज़िक्रा कुरान तो जुमला वअंज़लना इलैका ज़िक्रा सचो कुरान मजीद लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम सुन्नत शू हदीस शू लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम तबे वाज़ेह हक़ खल्कुता दबादशाह पर खबरो अर्दल न कोईगी हर तरह को कुरान कोईगी दादा अल्लाह तरफना तोहफा नबी अलैहि सलाम था कि नबी अलैहि सलाम दा वाज़ेह न की न मुंफरी न कोई मशगूल और कार पर बोलो लितुबय्यिना वर्पसिस्ते हो सके वलअल्लहुम यतफक्करून और पसीर तफक्कुर उगुरी कुरान मजीद तो रुपए बंदी का जयो टके माने खबर को कुरान मजीद की फिक्र कवल सही है खाएबा कुरान मजीद के वसक है ले तब करू देखना
तो कुरान मजीद के वैसे कहे फिक्र कहे खुद फिक्र मर्तबा द कुरान और द सुन्नत न रुस्तुला कस्ता दा फिक्र दे यो आयात न खिलाफ उनदा पता मरदूद दे कस्ता दा फिक्र दे यो हदीस न मुखालिफ उन पता मरदूद दे मन अहदस फी अमरना हादा मा लैसा मिन्हु फहुव रद्द दा बिया फिक्र दे दा तहरीफ दे मज़ूकारों ने लितुबय्यिन माना दादा दा कुरान वाज़िह कौल लचा कर रहे पैगंबर अलैहिस्सलाम असी वजाहत लगत दीची की वजाहत पर आयात बलो ला तुहर्रिक बिही लिसानक लिताजल बिही इन्ना अलैना जमअहु पतसी सुम्मा इन्ना अलैना बयानहु सुवा देशी दरी जर्जरमो है तातर रकम दे जमाना वही सीले में भी वही कमाना जर्जरमो है ला तुहर्रिक बिही लिसानक लिताजल बिही जर्जर मोया तसलील नजर को इन्ना अलैना जमअहु तर्जु स्ताप सीना के रदे कुरान जमा कवल फमादी यो वादो सोना स्ताप सीना के दा कुरान जमा कवल फमादी व कुरानहु कुरान सुना व कुरानहु साद जबना ददी दोबारा लुस्तल समाजी मवारिदा व कुरानहु कना व किरअतहु कुरान और किरअत मजर देखना व कुरानहु स्ताप जबना ददी लुस्तल समाजी मदारिदा सुम्मा इन्ना अलैना बयानहु उससे तो ये बयान न मुराद पे जब बांधी लुस्तल दी अरे कुरानहु समाना वो गुस्सो मुझे खबर न कोई सुम्मा इन्ना अलैना बयानहु ब्यादाम और होए शिरती वजाहत पता समाजी मवारिदा ददी वजाहत बजड़ की अचवल औस्ता पामल कारकवल दा समाज जिम्मेदारिया तो नबी अलैहिस्सलाम के कुरान कब वजाहत करे और कब तफसील करे खुदा नबी अलैहिस्सलाम खुद साफ तनल चावर करे पुरुष वही अलैना बयानो लितुबय्यिन जिम्मेवारी सादा खुद में दरबान कारकुमा कार जमाने वही करा मायन से कौन दोनों सुम्मा इन्ना अलैना बयानहु व्यापमाद वजाहत दे नोले तो बय्यिना कि नबी अलैहिस्सलाम दे आयात वजाहत हुकुम कुरान करीम कारक लक तशरीह उकड़ा कीमुस सलाह उस मंद बलचा तशरीह कीमुस सलाह मनले आप उस ज़कात तफसील चाहो को नबी अलैहिस्सलाम को मंगा द बलचा आप उस ज़कात तफसील मनले द कातिलून तफसील चाहो को नबी अलैहिस्सलाम मंग द बलचा तफसील मनले फक्तहु ऐदियहुमा तफसील चाहो को नबी अलैहिस्सलाम मंग द बलचा तफसील मनले फजलिदू कुल्ल वाहिद मिनहुमा मिअत जल्दा दजनाई ने सुल दूरी हुतम बावले मंग बच्चा तफसीर मनले मजबूर उड़कारों को दा वजाहत क्या करे नबी अलैहिस्सलाम करे दा वजाहत मनल फर्ज या तो कुरान निम्नी माने लितुबय्यिना कुरान दी लरा गले लितुबय्यिना लिन्नास मा नुज़िल इलैहिम नबी अलैहिस्सलाम तो वही वाज़ेह है का खल्कुता खलक के पे बाजोड़ो खबर पे मजबूगारों को दिल चौन तक न करे
لتبين لهم الذي اختلفوا نوازی کی بیارا لے ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين سورة مقول له قال تبيانا لكل وضعت العالي خبري تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين دارنگی دی سورة النحل کی آیت نمبر 102 قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين لا برانكنا ليو دا سلامون ضروري ديني اولی قتل مفهوله معلومات دا القرآن فائده خیطاتا چه قرآن دیل راغل دے زتا در طول حاصل وام مقصد اصلی دا قرآن کریم درات دوستل دنیا تا چلا خلق تیارو کرے عقیدہ تیارا عمل تیارا معاشرت تیارا حکومت تیارا تیاری لتخرج ظلمات بعضها فوق بعض اذا اخرج يده لم يكد يراها کٹاٹو اندھیرے بس تیاری لان دیبانی تیاری ایسا تیارو ماحول تیارو کور تیارو حکومت تیارو پارلیمنٹ تیارو ایسا تیاری اوز ددی تیارونا رانا تیسلی ددی پارا قرآن راگلے اول ظلمات غد ظلمت کم نے غد ظلمت تشیرے غد ظلمت الہ نبی جندل غد تیارا الہ نبی جندل شیوتڑے الہ نبی جنی خدا لو یتیارا الہ نبی جندل وجه الہ نبی جنی نقد تیارا لا عبادت دغیر اللہ حکومت دغیر اللہ خطا تیارا عبادت دغیر اللہ حکومت دغیر اللہ عبادت ہم دغیر راگے حکومت ہم مضبوط کارونه کو عبادت دغیر اللہ حکومت دغیر اللہ دا دیر محبر افرام ظلمت غٹ ظلمت غٹ اتیارو الہ نبی جندل نو عبادت دغیر اللہ دا غٹ اتیار شو صحیح شو دیم محبر دا چی اوباشو دا دیر تیارون اوباشو نور تکنا اوسو چوباسو کنا طریقہ دی یستو بسی رازی چیارا ختم خواجگانو کو رازی چیارا سبحو للہ ختمو کو رازی چیارا چیز سورت مزمل ختمو کو رازی چیارا سورت یاسین ختمو کو چیزا خلق چیارو نرانا توزی دا خور بھئی او بھئی دا وسنگ وزیر نو یو دا داعی ذمواری دا یو دا مخاطبین ذمواری دا بلچ مخاطبین خپل ذمواری ادا کی نبیا باغیبانے اثر مرتب علت غائیہ داعی ذمواری صدا لتنذرا لینذروا لتكون من المنذرین لتبین لیبین درچا ذمواری دا بلا لابون براوالی دا بدچا ذمواری دا داعی
د داعی ذمہواری دا ده چې لتكون من المنذرين لتنذر به ليكون للعالمين نذيرا لينذر باسا شديدا دا داعی ته لتقرأه على الناس على مقسم لتقرأه على الناس على لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك دا كل أمر لتتلو لتقرأ لتكون من المنذرين لن خبر دارا لن خبر دارا شددي انقلاب او طريقة اخراج من الظلمات الى النور سشده دا قرآن کریم بیان والصاف سکول بیان اول سروکیگی تفیارونا چیوزی چاہتا رناتا طریقہ دا اخراج سرا بیان اول انذار بیان اول بیان انذار دے کزان لخبری راجی با فلدوس لن نوام تو قرآن بیان اول لنا اغل لنے کی خود کی کول لنا دے محمد طریقہ دے اخراج بدائی فریضہ دے مبلغ درے محمد داعی و اہم مسئلہ کم بیانی یعنی اہم ظلمت ماویلن سر کے خسرف لگ دامیت دپارا ہوا غد ظلمت چاہ ختم کی اور نور تیبوزی خط کم نے کم بیانی اللہ تعبدو الا اللہ لیعلمو انما هو الہ واحد لتحکم بین الناس بما اراک اللہ مسئلہ ورد بیانی کی عبادت دالاک سے حکومت دالاک سے اے خلق الہ او بیجنے کرنا اہم مسئلہ ودائی دا بیانی اہم مسئلہ ٹھیک شو دا اوریدن کو ذمہواری سنا دا اوریدن کو ذمہواری تدبر تذکر لیتدبروا لیتذکر اولو الالباب وذکرى للمؤمنین تدبر تذکر ہمیں کیا کرنا چاہیے تذکر ایسا کرو تدبر دی تو ایک سڑے سوچ کی کہ اس مالک اول سب پکار دی دایات نتیجہ روباسی دبر نہ لگنا نولیت دبرو ورسرا دا عمل پٹین کی سوچ کی اور آیا دیکھی کہ قرآن ما تصوریو تذکر تدبر و تذکر صحیح ہے اس ددئی ذمہواری خدا ہوا سو پپل ذمہواری ادا کی سو پپل ادا دو قسم بنا چکا خاطبین کو دو قسم بنا چکا یو چپل ذمہواری سکا ادا کا واغیتا و قرآن لارو خی ہودن اغیتا و قرآن نسیتو کی ذکرہ دا غیر پارا و قرآن رحمت شی و رحمہ دا غیر پارا و زیر شی و بشرا دا غیر پارا و تصبت شی لی و ثبتا خونشوی دا غیلت غیر چکتا سوائی منون کو پارا دا شو آزوین چی نمنون کی شو یظلو بیهی کثیرا او غلط شی نمنون ليزيدن كثيرا منهم ما انزل اليك من ربك طغيانا قل هو للذين امنوا
وهدى وشفاء والذين لا يؤمنون به هو عليهم نعمة في أذانهم وقر وهو عليهم أولئك ينادون من مكان بعيد بوج بشي أغير بارا بوج نازل شو زحمت شو أغير بارا زحمت شو دا رستنه خبره نتایج دا چوتا علت غایه وایي چې لکه قرآن مجید دې له نازل شوی مطلب دا دی چې نتیجه به بیا د زړو څه شي دا شي د زړو به شي تاسو چې تا توبه خدای توبه هغه یوم کله حصولي وایي بل تفصیلي وایي جاګرانی دا د قرآن کریم حکمت نزول چې قرآن کریم د دې لپاره راغلی دنیا کې نو چې دا مقصدونه ته حاصل کی اگر قرآن ته ناشتي د دې د ویلو مطلب دا دی چې موږ دا وایو نو د دې لپاره وایو دا ویل نه دا حکمتونه موږ د دې لپاره کومې چې موږ درس کې دې خبرو ته سوچ وکړو چې زموږ لپاره دا هدایت شي زموږ منون کی والحمدلله زموږ لپاره ذکر شي زموږ لپاره تثبت شي زموږ لپاره رحمت شي زموږ لپاره بشرا شي زیره شي زموږ لپاره چې موږ د قرآن مجید نه دا فائدې سکو حاصل کو عبادت حکومت د یو الله ومنو صحیح ده کنه الہ دې سکو معلوم او پیژنو چې زموږ د درس نه دا خبرې موږ سکو حاصل کو نو قرآن مجید راغلی دی لګي چې موږ یې د دې لپاره وایو که یو سړی چې کمونو ترجمه زکی او هغه ته هدایت حاصل نکي ترجمه زکی او هغه لپاره رحمت نشي او تثبت نشي نو لکه دا چې د چړو ذکر نه کم لکه نحو سړی دی لوي چې عبارت سم وي او چې دې نحو وي عبارتونه وي نو ویل نه چې صرف دی لوي چې صيغه پیژني او چې دې صرف وي او صيغه نه پیژني نو لکه صرف ویلي دغه شان قرآن مجید نازل شوی دی حکمتونه لري کوم درس وکړو او موږ دا حکمتونه حاصل نشو نو خدای موږ ولا کبر ځانیا شو ستړي شو پایدا ونشو په پکار راځه دا حکمتونه د دې لپاره موږ وایي چې موږ د قرآن حکمت کو پیژنو چې د قرآن د نزول کوم حکمت کې زموږ د درس کوم حق حکمت اکثر فائدہ به زموږ د درس او چې هغه ته موږ حاصله قرآن نور دی چې هغه ته موږ سکو دا درېمه خبره حکمت نزول قرآن درېمه خبره د قرآن مقام چې موږ معلومو او د قرآن کریم تعارف کو دا هغې لپاره دي اسماء د قرآن کریم څه شي اسماء د قرآن کریم د قرآن کریم اوصاف حسنه تاسو په کتابونو کې وایي چې کثرت الاسماء تدل على شرافة المسمى چې ډېر نومونه د شایي نو دا د هغه په عزت دلالت کوي د هغه په عزت څه کوي لکه یو سړی دی هغه ته قاري صاحب هم وایي مولوي صاحب ورته هم وایي مفتي صاحب ورته هم وایي صحیح ده که نه هغه ته چې کوم نو ډاکټر صاحب هم وایي هغه ته حاجي صاحب هغه ته موږ دا دومره کمالات وایو د دې مطلب دا دی چې دا ټول کمالات کې پدې کې یعنی د دې هر نه جدا جدا کس پکارو ادا د ویوز دې ایک کی طاقت پېژنې یعنی په یوازې دا دومره کمالات څه دي حاصل کړی دي دا د هغه په اوچتوالي او په عزت باندې څه کوي قرآن کریم کې د قرآن اسماء دي دا د قرآن کمالات دا هر یو نوم نه لاندې یو لو ویا فلسفه پراته ده هر یو نوم یو لوی کمال دی یو خبره بدايه ده چې دا صرف د لفظي معنی نوم نه دی
لك وضعات نمونو کی کوم کی چرا کوما خلق نمونو کی کوم طول نکوما لکه مون خو صرف از جل کیا دے زمون درسو نور بے وزان لا پنځیر کې څه کوي نو بس دا کوئی صرف جل کیا کوي ولکه یو خبره ابدایات چې دا اسماء دي دا صرف نمونه نه دي او صرف د لفظي ترجمه نوم نه دی چې کې اسی گریزر نام ہی کافی ہے چګینی فرقان معنا بدل ونکو دا څه متستان یو په ورونه پوښتنه دغه خبره کومه خو پوره توجه وغواړي دا څنګه خو زما ځان لري له خپل د دې څخه وامه چې سوګیا ده هغه دا چې کم کمالات د قران کریم دي دا کمالات د قران دي ورپسې خبره کومه مثال احتراجي سره کوي دا کمالات د قران دي د زمکه چې کوم علوم دي د زمکه پیداوار چې کوم هنرونه دي د زمکه پیداوار چې کوم قانونونه دي او کوم کیسمونه دي پاغي یو کې هم دا کمال موجود دی نشي پاغي یو قانون کې په یو اسم کې په یو ملت او په یو دستور کې دا کمالات د قران موجود کېدل کدا په قران کې چې په بل کې شي بیا د قران کمال نشي شو صحیح ده دا نه یو انذار کې اشاره ورته ما ویو ته کې په بل ځای راځي او انذار کې بل ویلو ځان په بل کې په بل ځای راځي اراره الله زبردست ذات تاسو اراره انزال او تنزيل مطلب دا دی چې قران نازل شوی دی په قران کې چې کم کمالات دي دا د بره راغلي دي دا کمالات په زمینی تعلیماتو کې زمینی قوانینو کې د ځمکې پیداوار چې کوم علوم دي سفلی علوم دي هغه کې دا کمال کېدل دیگه نه جذبات شده نه دانشته دا سمه تمام خبره ده خو چې ستا فکري اوس په زه یو ټکي کې انشاءالله اشاره کوم لږ نومونو کې اجرا یو د قرآن کریم نومونو کې یو نوم قرآن دی یو نوم څه دی د قرآن یو معنا ده د لوستلو کتاب چې ډېر لوستل شوی ډېر لوستل شوی دویم د هغې انقلاب د قرأت سره تړلی دی لوستلو سره انقلاب راولي څه راولي لوستلو سره انقلاب راولي دریم قرآنن دا هم محفوظ وي چې دا صحیح شي او د قرآنن شي قرآنن شي نو مقرون معنا پیوسته مقرون معنا پیوسته او قرائن د وحدانیت د الله قرائن د وحدانیت د چا د الله د الوهیت قرائن دا د قرآن یو نوم دی دا عالمي نوم دی قرآن کریم دا راغلی قرآن مجید فی لوح دویم نوم دی کتاب الکتاب ذالک الکتاب لا ریب فیه
الکتاب دال کتاب یو مانا كتبت الإبل في الحظيرة كتبت الإبل في الحظيرة وخان چیزینو بشکول کی در نجمشو کاف تابا ندی مانا جمعا نمانا د انسانیت د طرفین د پروگرامون جامعو چې د انسان د طرفین لپاره کوم پروگرامونه دي نو ټول پدګلی د انسانیت د طرفین لپاره جامعو پروگرامونه چې څه پکار دي نو ټول پدګلی دیو مانل دال کتاب چاگا غیر منسوخ او غیر مبدل دیو مانا دال کتاب مولانا سیدی رحم اللہ ہوئی پس کبان دی چکم انسانات اسی کی دا غی د ژوند د تیرولو لپاره یو آسماني منصوبه ونشو پس مکه باندې د انسانانو د ژوند تیرولو لپاره یو آسماني منصوبه اوس کی په لوح محفوظ کې چې کوم قانون لیکل شوی انسانان با پکم قانون باندې او پکم نظام ورته رہی نو هغه قانون دی الکتاب اخ تراغله درې نومې دی هدن لار خودن کې هدن للمتقین د انسانانو ته چې کوم لار خي نو بالکل صحیح خي او د ژوند پار شعبه کې او پار څنګه کې لار خي پار موړ باندې لار خودن کې کتاب هدن د ژوند پار موړ کې پار لار کې لار خودن کې کتاب دا ہدایت کته پزمکه کې نو بل میرے الفرقان سورۃ فرقان 1 نمبر آیات کی ہوئی تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده الفرقان اللہ مخلوق جدا کئی خالق او مخلوق میں ان کی جدائی راولی حق او باطل حلال او حرام جدا کئی او حق پرست او باطل پرست جدا کئی دزمک کی تعلیم کے دا اثر نشتا اگئی کے دا کمالات نشتا عرص گڑھو رہی بلنو میرے نور دا قرآن کے دیر دہراغ لے مائدہ پیلسم کے براغ لے قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین سویرات کے راغ لے واتبعوا النور الذی انزل معه سورہ تغابن کے راغ لے والنور الذی انزلنا سورہ نساء کے راغ لے وانزلنا الیکم نورا مبینا نا نور دے نور یومانا دا خائص دا عالم قولا دا عالم دا عالم قولا جدا خائص شدن آدابے دویم نور مانا دا خپل زلیدن کے و بل زلون کے خپل اکارا و بل خکارا کون کے قرآن کریم دا سی کتاب دے چلے بالکل واضح دے و ظاہر بنفسی دے و مظہر لغیری دے دا نور چیزنو حقائق کارا کئی تاری و چیز حقیقت سکے نور دے
دارنگی قرآن کریم نمن رحمت دا قرآن کریم وائل رحمت اور ایدل رحمت عمل رحمت دا قرآن کریم سزا ور کول رحمت غل لاس کٹ کول رحمت دا قاتل نصر کٹ کول رحمت زنائیل دکمن سلدوری ور کول رحمت مرز رحمت زکات رحمت روجہ رحمت ہر حکم چلے آگاہ رحمت سے امر کول رحمت نہیں نیزان بشکول رحمت دا سبل کتاب دیشتا دارنگ بشرا دا قرآن کریم زیر ہے قرآن کریم عدل لے صدق لے یو آیات کرا دی سورہ نام کی تمت کلمت ربک صدقا و عدلا قرآن کریم چکما خبر کردہ دا رشتیا قرآن چکما عقیدہ خیدہ عقیدہ رشتیا قرآن چکم حال خیدہ حال رشتیا ہے دا قرآن کس کیا خبرہ دا نفس الامر نہ مخالف نشتے دا ہر یہ نسبت کلامی موافق دا نسبت خارج چسنگ ویلی امدک کشان بخارج کدا صدق عدل دا اللہ پاک کے عدل دا مخلوق پاک کے عدل عدل دا قرآن دا قرآن کو مقابلہ کی چیسا نظامون دی نو ظلم چیسا دی نو ظلم قرآن کریم عادل لے قرآن مجید سے دی عادل ان اللہ یأمر بالعدل الحکم العدل اللہ عادل لے قرآن عادل لے او حکم عادل کری وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْ قرآن عادل لے شہر حقدار لے کم حق ورکڑے لم حق کا مناسب دے خزلے سور کری سڑی لے سور کری لور لے سور کری زوی لے سور کری خزلے سور کری خاون لے سور کری پلار لا مور لکھ بادشاہ لا سزی موارائی دی عالم لا سزی موارائی دی عوامو سزی موارائی دی عادل قرآن کریم عادل ہے دارنگی قرآن کریم وحی را ان ہوا الا وحی یوحا تنزیل من رب العالمین حکم نے انزلنا حکما عربیا قرآن کریم بصائر دی هذا بصائر من ربکم وهدى قرآن کریم حق دے الحق سورہ یونس کی ہوئی یا ایھا الناس قد جاءکم الحق من ربکم حق مطلب دار ہے کہ قرآن کریم کے فرضیات کی حقائق کی دارا جی فرضیات کی موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام اور فرعون کیسا داگی فرضی رہے نتناول کو نہ کہ قرآن مجید حقائق دی تفسیر مبارک کی جسم ویلیو چدا کی شوی دی اس اکشان کی شوی دی در آروان مبارک کی جسم ہوئی چدا سی بکی گی ام اکشان بکی گی چھ جنت ویل رے چھ حوری دی غلمان دی باغون دی چھ سنگ ویل دی دک کشان دی
تو دوزخ بارا کی شویل دی چه دا سی اور دے بلیگی با گرد بسیزی انسانان بسیزی ام تک کا شانتی دا یرول ندی دمکیانی ندی لالچون ندی ام تک کا شانتا دا حقائق کو نڈک کتاب دی چه سنگ ایویلی دی ام تک کا شانتی حقیقت ترسو ہے حق امر ثابتہ تنوائی امر ثابتہ ہے امر مثبتہ تنوائی ترسو نو قرآن مجید حقیقت تے دیکھ فرضیات نشتا چگیدہ فرضیات کی یا وہ واقعہ کو قرآن کی فرضی نشتا یا نوح علیہ السلام و یا پلا داگی فرضیات کی یا وہ کی فرضیات نشتا دور قرآن مجید کے حقائق ولا تکونوا کالتی نقضت غزلها دم خزرون مکہ کے دارا جدا فرضیات کی وضرب لهم مثل الرجلين داز وكسانو وضرب لهم مثل اصحاب القرية داز خلقو قارون والا دا فرضیات نوی قیامت بارکی چوئی فاقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم اني قال لي قرين دک شانتی وکی فرضیات تو قرآن کی نشتا قرآن دا حقائق کو نبریز کتاب دے چه سوئی نو دا حقیقت دے قرآن ذکر دے قرآن بشیر دے بشرا قرآن کریم نذیر دے هذا نذیر من النذر الاولى ادریوانا میں ذکر وجہ انسان یو خپل فطرت تے كل مولود يولد على الفطرة خلقت عبادي كلهم حنفاء انسان يقبل فطرة جدي الله غوري الله غوري انسان شپدیس فطرت چلی گی دل زیر بکار دے دل چی فطرت کیر شی یا دول بکار دی او دے چی فطرت خلاف روانی خطرناک نتائج را روان دی بھیانک نتائج داغین خبرور بکار دی نظیر دے فطرت چی خلاف روانی او خطرناک نتائج را روان دی داغینا خبرول پکار دی دیتا انذار ہوئی دیتا نذیر ہوئی فطرت نا خلاف روانی دیتا فطرت را یادول پکار دی دیتا ذکر ہوئی چیدے کو فطرت پانے مکمل چلی گی چیدے دا فطرت نا خراب نشی دیتا ہدایت ہوئی چیدے فطرت موافق چلی گی دل زیری پکار دی دیتا بشرا و تبشیر ہوئی بدل رحمتو دا نازلی کی دیتا رحمت ہوئی او انسان خل فطرت فقبل پی جنی دا پخوار پی جنی خوزی ایرشی دینا دیتا بینہ ہوئی دیتا بینہ ہوئی بینہ آغا چاہتا ہوئی چل سڑے دا مخینا پی جنی مخینا سکے دا قرآن منگ دا مخینا پی جنو ذکر زمانگا دا گاواندو روحا من امرنا یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی زمان روح چی دا کمی علاقی دا آگا علاقی قرآنم نے منگ دا یو کلیو یو بل پی جنو و چی دل ترالو دا دولکی را پرسلا بدن ننے ڈولکی دیر آترشو دل شیروان کو منگ نایر شا پترت آنو میر شو آغا چیزون رانگیر شو دا دانچه چه منگ سرشوی دا دید وجنا دا خواهشات و دا لڑکو پڑکو دا لانجا دا دیو طرف تکا منگ قرآن بلکل پیجنو دا پخوانے پیجنو دستا منگی تعلق تے ارانا دیتا بینه ہوئی بینه وی لکی کی بارحال اسی رسول منمی
مشت نمونه خروار ذکر کړل 70 75 پورې نمونه شته قرآن کریم کې د قرآن کریم نمونه ډیر دي بیان نه بیان نه خدای موعظه نصیحت شفاء لما فی الصدور دا ټول قرآن کریم نمونه دي درس کې داغه وضاحت هم راځي خو صرف موږ د تعارف لپاره چې د قرآن کمال معلوم شي دا د قرآن کریم کمالات او دا چې دا کمالات په زمینی قوانینو کې زمینی تعلیماتو کې سیکلی نظامونو کې دا کمالات دا د قرآن مجید خصوصیات دا د کمالات دي زنن بیرز بس په وخت لګي بس الله تعالی واخر دعوانا